د کونډو یتیمانو د بربنډو ماشومانو د بیوزلو غریبانو د خانانو نوابانو د دیواله انسانانو په هوا کې د مارغانو په پنجرو کې د توتیانو په اوبو کې د میانو په ځنګل کې د زرکانو د زړګو نه خبر خدایا دا زړګې به مې پړق پوچوي که قصه مې درته وکړه د سایل پرنګ بل نشته د ادب په دې جهان کې دا دانش مانش گواه دی دا درمان مرمان گواه دی د افطر صاحب ناست دی چې دا شیرم پنې زه تاته ولېږولم خو شپونکي بنګس کلي نشه دی د خپل ځان په تماشه دی ګوره شین شو د خندا نه اوس ګیله وکړو د چا نه ویلې ماته مې همزولې وایي دومره ذهین او دومره دنګ اخ زه ګواه یم ته ګواه شه او دا بر اسمان ګواه دی زه ګواه یم ته ګواه شه او دا بر اسمان ګواه دی په دې هر انسان خبر دی په دې هر انسان ګواه دی او د سایل په رنګ بل نشته د ادب په دې جهان کې د سایل په رنګ بل نشته د ادب په دې جهان کې دا دانش مانش ګواه دی دا درمان مرمان ګواه دی نیازه خانه که زما په لاس پولی دي ستا د لاسه دي جانانه دغه ستا والی ګواه دي دغه ستا پیزوان ګواه دی او تا تمامه شپه ژړل دي حمزه دا شعر تا ته ډالۍ چې تا تمامه شپه ژړل دي له لیمو دې داسې بریښي تا تمامه شپه ژړل دي له لیمو دې داسې بریښي ما تمامه شپه ژړل دي دا زما ګریوان ګواه دی او دا په ما چې ګواهي کړي دا چې زه پې دار ته خیږم سهیل صاحب دا په ما چې ګواهي کړي دا چې زه پې دار ته خیږم دا ګواه زما جانان دی دا زما جانان ګواه دی سرې غیږ کې راته کېښو په سلګو یې راته ووې سرې غیږ کې راته کېښو په سلګو یې راته ووې ګران دانشه فقط ستا یم دا شیبې باران ګواه دی په ما د هرې نشي بیل بیل اثرات او ته یو چا ویشلې په حرامو کې زکات او ته زما یو درې څیزونه ډېر خوښېږي ډېر خوښېږي زما یو درې څیزونه ډېر خوښېږي ډېر خوښېږي دغه خواږه درانه خویونه ستا عادات او ته په ما د لوی الله د لوري دغه دوه انعامات سایل صاحب دا شعر تاسو ته ډالۍ چې په ما د لوی الله د لوري دغه دوه انعامات زما په ژوند کې ستا یادونه لکه شات او ته زما په ما د لوی الله د لوري دغه دوه انعامات زما په ژوند کې ستا یادونه لکه شات او ته نیازه خانه والله که غمې وکم غمې وکم غمې وکم والله که غمې وکم غمې وکم غمې وکم که مې نصیب شوه توره شپه سوړ حوالات او ته زه حق حیران یم دانش ستا باغي فکرونه دغه زیارت دا تعویضونه مناجات او ته بغیر لتا د ګلو رنګ اخ بغیر لتا د ګلو رنګ اخ ماتې پیالۍ او سوي بنګ اخ ګوته یې خولې ته کړه ویې ویل تا خو راوړي دي لونګ اخ او په دې بېننګه او بې پته نړۍ باسي ته په دې بېننګه او بې پته نړۍ ستا د نیازبینې خولګۍ ننګ اخ ویلې ماته مې همزولې وایي ویلې ماته مې همزولې وایي دومره ذهین او دومره دنګ اخ ویلې ماته مې همزولې وایي دومره ذهین او دومره دنګ اخ او دانشه څه درب احسان دی پتا دانشه څه درب احسان دی پتا درته غورځېږي هر ګړنګ اخ ستا د رحم د باران ګټې ته ناست یم ستا د رحم د باران ګټې ته ناست یم ژوند ورتېږي د ارمان ګټې ته ناست یم او درمانه سور پیزوان مې د کږو ګوتو نه لویږي سور پیزوان مې د کږو ګوتو نه لویږي زړه مې پروت دی په سندان ګټې ته ناست یم او مات مندر کې نیم بوتان زما د لاس دي مات مندر کې نیم بوتان زما د لاس دي روغ جماعت کې د جانان ګټې ته ناست یم او د لمدې زلفې د ما باندې خورې کا د لمدې زلفې د ما باندې خورې کا زه د خواته یم قربان ګټې ته ناست یم منه د لمدې زلفې د ما باندې خورې کا زه د خواته یم قربان ګټې ته ناست یم او یار د زلفو ولونه رو په رو راسپړي یار د زلفو ولونه رو په رو راسپړي زه په هوش کې یم حیران ګټې ته ناست یم او سپین دانش ته مې تور داغ په تندي کېښو سپین دانش ته مې تور داغ په تندي کېښو ځان ته وایم مسلمان ګټې ته ناست یم جانانه
دې جهان ته د خوشبو پرېږده چې تلې او مال د مین زړګي دارو پرېږده چې تلې او ځه خیر دی ګلې لاړه شه د تلو تابیا دې کړله ځه خیر دی ګلې لاړه شه د تلو تابیا دې کړله خو رنګ د اننګو د هوبهو پرېږده چې تلې او دغه ډیوې به داسې بلې راته پرېږدې دغه ډیوې به داسې بلې راته پرېږدې دغې راته په سترګو دا سالو پرېږده چې تلې او دا هار د ځان سره کا سخته لار کې به پکار شي دا هار د ځان سره کا سخته لار کې به پکار شي خو ګرانې دا پانځې به او دا باهو پرېږده چې تلې او دانشه لیلا دنګه وه خوړنګه شو ډوبېږي دانشه لیلا دنګه وه خوړنګه شو ډوبېږي ته چاته دا چیلم چېرته چالو پرېږده چې تلې ژوند د سیند په سپینو شګو کې ساکت دی منظور صاحب ژوند د سیند په سپینو شګو کې ساکت دی مرګ د موج په آخري ډګر ولاړ دی لمر د خپل غرور په غټه غونډۍ بریخي زه د خپل ملنګ کچکول معجزې ګورم ستا د خیال ټول خاپیری را سره مل دي مخامخ دي په موجونو کې عکس خاندي درنګ سات له به د مینې بارات راشي زه ته ورشه د غرور شال دې په سر کا زه ورځمه چې شمله مې په سر کېږدم زه ورځمه چې شمله مې په سر کېږدم د کونډو یتیمانو د بربنډو ماشومانو د بېوزلو غریبانو د خانانو نوابانو د دیواله انسانانو په هوا کې د مارغانو په پنجرو کې د توتیانو په اوبو کې د میانو په ځنګل کې د زرکانو د زړګو نه خبر خدایا دا زړګی به مې پړق وچوي که قصه مې درته وکړه زنځیرونو کې راګیر یم زنځیرونو کې راګیر یم بندیزونو کې راګیر یم زړه مې نه غواړي خو بیا هم په وهمونو کې راګیر یم ګیر چاپېره رانه بل دي په ورونو کې راګیر یم ژوند د پیغلې ډمې پیڅکې چورلکونو کې راګیر یم بس بهر شم له مداره ستا نظار شم کردګاره د ژوندون د دایرو نه د ملا د فلسفو نه د جنت د باغچو نه د دوزخ د سرو لمبو نه خبر خدایا دا زړګی به مې پړق وچوي که قصه مې درته وکړه زه سیلابه زه دینداره دنیاداره زه دینداره دنیاداره خود مختاره بی اختیاره بی لیاره بی لهاره بی لیاره بی دهاره بی سنگاره ستانه زار پروردگاره ژوند سر اخري سرکاره خبروم دی له بازاره تن خرڅیږي دکانداره مخامخ په دغه لاره د دې پاس بالا خانونه د مجبورو د مجرونه د شاهانو د کوټونه د رنګینو تورو شپو نه خبر خدایا دا زړګی به مې پړق وچوي که قصه مې درته وکړه دلته ډېر شی مداریان دي ته یې وینې زه یې وینم ډوګډوګي ورسه په لاس کې دي نولي ورته ګډېږي بابا په پاړو کې کمال نشته خو نولي داخله خلاصې د شپېلي سره تودېږي دلته ډېر شی مداریان دي ته یې وینې زه یې وینم ډوګډوګي ورسه په لاس کې دي نولي ورته ګډېږي په پاړو کې کمال نشته خو نولي له عقله خلاص دي د شپېلي سره تودېږي سایل صاحب په شپېلۍ کې سوز او ساز دی خو نولي پرې نه پوهېږي په شپېلۍ کې سوز او ساز دی خو نولي پرې نه پوهېږي پوهه لاړه پوهه مړه شوه اوس پرته ده په بیدیا کې کړاغې سترګې په سارا کې د ململو په خیتاړه ورله زنه تړه ژاړه د دنیا قلان واړه خپل مرام ته شو تر غاړه بره وختل سپوږمۍ ته خیر یې راوړلو نړۍ ته موږ د بیرې په ټال زانګو بس قیسې کوو او خاندو که چا ووي چې خیرات دی بیا په جوتو خپو وردانګو که چا وی چې خیرات دی بیا په جوتو خپو وردانګو د زلفانو غړوندي مو د مرۍ زنې چاپیر دي ټول خیالونه مو رنګین دي د کوکۍ زنې چاپیر دي سایل صاحب د زلفانو غړوندي مو د مرۍ زنې چاپیر دي ټول خیالونه مو رنګین دي د کوکۍ زنې چاپیر دي عابد صاحب د جانان سترګې جامونه ټول له څیل مې نشیان شو د کتاب سره مورانه بېشعوره شاعران شو د جانان سترګې جامونه ټول له څیل مې نشیان شو د کتاب سره مورانه بېشعوره شاعران چې شپونکي بنګس کلي افتر صاحب ناست دی زه چې دا شعر م پنې زه تا ته ولېږورم خو شپونکي بنګس کلي نشه دی د خپل ځان په تماشه دی ګوره شین شو د خندا نه اوس ګیله وکړو د چا نه شپونکي بنګس کلي نشه دی د خپل ځان په تماشه دی ګوره شین شو د خندا نه اوس ګیله وکړو د چا نه سایل صاحب لارې ورانې دي ویجاړې که ته خاندې او که جاړې د رمې ګنګړي تر غاړې په شپېلۍ کې لاړې لاړې نغمه ورکه ساز ګونګې شو دا زما اواز ګونګې شو لارې
ورانی دی ویجاړې که ته خاندې او که ژاړې در رمیږي انګري تر غاړې په شپېلۍ کې لاړې لاړې نغمه ورکه ساز ګونګې شو دا زما آواز ګونګې شو ستا د شونډو الزامونه دا زما په لمن داغ شو د بدرنګو دا کارونه د باچا په لمن داغ شو